دیوالتی شرکانو دتکانو دبروستایو پایلو اعلان. امروز سه اقرب رسما نتایج نهایی انتخابات شده. ولایتی را تطبیق و امر را اعلام می‌نمایم. د کابل بانک د قضیه تښتېدلو کسانو ته د لوی څارنوال خبرداری. افراد بودنشه به خیر شانس که از خود دفاع کنه. دې مجازات زیاتر نه. او د امریکا په بهرني سیاست د روسیې د ولسمشر کلکه نیونه کړه. دلوی او مهربان خدای پنامه د آریانا نیوز شبکه قدرمنو لیدونکو سلام. نن د شنبې ورځ د روان مریض کال د لړم دریمه چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 15 نیټې سره سمون خوري. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله پام کړئ. د دې مهال بشپړو خبرونو ته د ولایتي شوراګانو د ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان شوې. د افغانستان د ټاکنو د خپلواک کمیسون رئیس وایي په دې ټاکنو کې د 4 ولایتونو د ولایتي شوراګانو لپاره د 90 ښځو په ګډون 458 کسان بریالي شوي دي. د ولایتي شوراګانو ټاکنې د روان مریض کال دوري په 16 نیټه ترسره شوې چې پکې شاوخوا 2700 کسانو ځانونه نومولي وو. دې ټاکنو کې څه باندې 6 میلیون وګړو ګډون کړی و. په دې ټاکنو کې تر ټولو زیاته رایه یوه کاندید ګټلې وه چې 24,400 رایې ترلاسه کړې وې او ټیټې رایې بیا دوه وې. د ټاکنو د خپلواک کمیسون رئیس وایي که وضعیت هم داسې وي شونې نه ده چې د راتلونکي کال پارلماني ټاکنې هم رڼې وي. دی وایي د رڼو ټاکنو لپاره اړینه ده چې د رایې ورکوونکو کره شمېره معلومه او برېښنایي تذکرې وویشل شي. کمیسیون مستقل انتخابات روند تطبیقی تصامیم کمیسیون محترم شکایت انتخاباتی را به تاریخ 21 میزان آغاز و امروز 3 عقرب رسما نتایج نهایی انتخابات شورای ولایتی را تطبیق و آن را اعلام می نماید. کمیسیون مستقل انتخابات برای همه کاندیدان محترمی که برنده کرسیای شورای ولایتی ولایت مربوطه خویش گردیدند در همه امور مربوطه به آنها آرزوی موفقیت می نماید و همچنان از سایر کاندیدان محترم شورای ولایتی تقاضا می نماید تا به تصامیم کمیسیون های انتخاباتی احترام گذاشته فرهنگ یکدیگر پذیری را برای نهادینه شدن فرهنگ انتخابات در کشور پیشه خود نمایند. د حکومت اجرایی رئیس ډاکټر عبدالله وایي په نږدې راتلونکي کې به په ټاکنیز نظام کې د بدلونونو لپاره یو کمیسیون جوړ شي. دی وایي د دې کمیسیون د جوړېدو مسؤلیت یې په خپله غاړه دی او ژر به په ټاکنیز نظام او جوړښت کې سمونونه رامنځته شي. عبدالله د کابل د شمالي سیمو له قومي مشرانو سره په یوې ناسته کې په ټاکنیز جوړښت کې د سمنونو د راوستو د پیل خبره وکړه. د عبدالله په خبره د همدې مقصد لپاره به په لومړي ګام کې یو کمیسیون جوړ شي. بعد مرحله انتخابات باور مردم به نظام انتخاباتي باید قویتر بسازه و یک قدمی باشه در راه پیشرفت مردم به طرف آینده بهتر. این تعهد ما داریم و این مسئولیت مستقیم ریاست اجراییه به عهده داره. انشاءالله در اولین فرصت کمیسیونی که پیشبینی شده در موافقتنامه سیاسی ایجاد میشه با اصلاحات در نظام انتخاباتی، در ساختار انتخاباتی و در تمام جریان و روندی. خب ما اینمی مشکلات ها رو تیر کردیم و غریبی ها رو تیر کردیم و ولی آخر الامر یک پای هم بود که نمیشه و اینا دستش به جای نخواد رسید. اینا ما میگفتیم که انشاءالله از اعراض دفاع میکنیم ولی دفاع هم شد و یعنی قدر کیال همگی در افغانستان برابر است و با سر بلند زندگی میکنه. یعنی برای کل افغانستان خوب است انشاءالله. عبدالله د ناسته کې د ملي یووالي حکومت یو واحد ټیم وبله او ویې ویل په 5 راتلونکو کلونو کې به د قانون د حاکمیت د امنیت د ټینګښت متوازنه پراختیا او د عادلانه سولې د ټینګښت په برخو کې عادسي وشي. ښاغلی عبدالله ژمنه کوي چې خلکو ته ورکړل شوې ژمنې به عملي کړي. د ښاغلی عبدالله په وینا د اساسي قانون د تعدیل لپاره د لویې جرګې په جوړېدو هم کار روان دی.
ولسی جرګې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دندو او واکونو د قانون د تعدیل غوښتنه وکړه. ولسی جرګه وایي تر څو پورې چې د ټاکنو په کمیسیون کې سمون رانه شي، پارلماني ټاکنې به هم له ډېرو ستونزو سره مخامخ شي. دوی له نوي حکومت غوښتنه وکړه چې پارلماني ټاکنې د اساسي قانون په بنسټ باید په خپل وخت سره ترسره کړي. عبدالعزیز کریمی په دې اړه ریپورت لري. ولسی جرګې د روان کال د ولسمشتۍ او ولایتي شوراګانو د ټاکنو په اړه د ټاکنیزو کمیسیونونو کړنې د ژورې اندېښنې وړ وبللی. د ولسی جرګې غړي وایي خلک په ټاکنیزو کمیسیونونو بې باوري شوي او که په دې بنسټونو کې سمون رانه شي نو خلک به په پارلماني ټاکنو کې چې کال ته پلان شوی ګډون ونه کړي. دوی د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دندو او واکونو په قانون کې د تعدیل غوښتونکي شول. قانون تشکیل و صلاحیتای کمیسیون انتخابات باید تعدیل شوه و هر نوع انتصاب و انتخابی که بر کمیشنرها و یا کارمندان دائمی و موقتی کمیسیون انتخابات صورت میگیره به اساس قانون تشکیل و صلاحیت‌های جدید کمیسیون انتخابات صورت بگیره. جناب رئیس جمهور و رئیس محترم اجرایه به خاطر برگشتاندن اعتماد مردم و پیشگیری از مشکلات آینده هر چه زودتر اصلاحات را در ساختار و قانون انتخابات وارد نمایند، جهت تیمرایل به ولسی جرګه بفرستند. ولسی جرګه له حکومت غواړي چې پارلمان ټاکنو ته لازم تیاری ونیسي څو د قانون له مخې دا ټاکنې پرته له کوم ځنډ نه په خپل وخت ترسره شي. د ولسی جرګې ځینې غړي وایي چې څو پورې برېښنایي تذکرې ونه ویشل سي د پارلمان ټاکنو ترسره کیدل ناشونی دی. تر هغه وخته پورې الکترونیکي تذکرې رساب نه توضیح سوي، انتخابات د منلو وړ نه دي. د انتخاباتو په کمیسیون کې تجدید نظر ونیسي، دا د منلو وړ نه دي. توزیع تذکرې الکترونیک، معیار رایدهی یا تثبیت هویت بر انتخابات توزیع تذکره الکترونیک بوده باشد. د ولسی جرګې د غړو دا غوښتنه په داسې حال کې مطرح کیږي چې د ملي یووالي د حکومت له جوړېدو مخکې ډاکټر اشرف غنی احمدزی او ډاکټر عبدالله عبدالله په یو سیاسي هوکړلی کې په دې هم سلا کړې وه چې په ټاکنیزو بنسټونو کې به پراخ سمون راولي. د هواد لوی څارنوال محمد اسحاق الکو خبرداری ورکوي چې که د کابل بانک د دوسیې پاتې نور تورن کسان د استناف محکمې په قضایي ناسته کې حاضر نشي، په غیاب کې به پرې حکم صادر شي. د دې دوسیې له ټولو تورنو کسانو غواړي چې دې ناسته کې ګډون وکړي او په دې توګه پرېنږدي چې سزایې نوره هم زیاته شي. ښاغلی الکو د دې تورنو کسانو په عادلانه مجازات ټینګار کوي او د افغانستان بانک پخوانی رئیس عبدالقدیر فطرت د کابل بانک د دیوالي کېدو اصلي عامل بولي. د کابل بانک د مالی فساد دوسیه د ولسمشر احمدزی د کار په درېیمه ورځ بیا پرانستل شوه او لوی څارنوالۍ ته یې امر وکړ چې په 15 ورځو کې دا دوسیه حل کړي. خو د دې ضرب الاجل درې اونۍ تېرې شوې او یوازې د کابل بانک د دوسیې وتنه نیول شوې دي. لوی څارنوال د دې دوسیې ښکېلو هغو کسانو ته چې تښتېدلې سپارښتنه کوي چې که د استناف محکمې په قضایي ناسته کې ګډون ونه کړي، په غیاب کې به یې محکمه پرېکړه وکړي. ما منتظر کیفر اعمال شن، منتظر فیصله محکمه به صورت عادلانه ما انتظار دارم. قانون ما، قانون جهت جزمی ما برای ما اجازه میده که فیصله غیبی هم صادر شود. لوی څارنوال خپل اداره کې اداري فساد منی، خو وایي د افغانستان بانک پخوانی رئیس د کابل بانک د کړکیچ اصلي عامل وو. اگر حاضر شو خو میتونه که بازی ها بگویه دلایلی که نزیازی ها موجود است. وکیل خود اگر خودشان با یک وکیل انتخاب میکنه خوب، اگر نمیکنه حکومت، دولت، وزارت عدلیه میتونه برای زیاد یک وکیل به هر صورت بودنش به خیر شانست که از خود دفاع کنم که مجازات زیادتر نشه. کابل بانک د 2015 کال د جنوري په میاشت کې د 5 میلیون ډالرو په پانګې په کار پایل وکړ، خو په 2010 کال کې د دې بانک اصلي ونډه لرونکو څه باندې 9.7 میلیون ډالر وویستل او دا بانک یې دیوالیه کړ. خو د شاوخوا درې کلونو په تېرېدو سره د دې بانک نږدې 2.7 میلیون ډالره پور بیرته ترلاسه شوی دی. لاریان از خدیده محل خبری ټولګې دوام ته ښه راغلاست. د هېواد لوی څارنوال وایي 5 پخوانیو وزیرانو میلیونونه ډالره اختلاس کړي دي. د دې پخوانیو وزیرانو دوسیې 2 ورځې مخکې لوی څارنوالۍ سترې محکمې ته ولېږلې. محمد اسحاق الکو وایي په فساد کې د دې پخوانیو چارواکو د ښکېلتیا په باب کره اسناد لري او وایي ځانګړې محکمه د دوی د نیونو امر صادر کړي. خو د سوداګرۍ پخوانی وزیر امین فرهنګ چې هم دې 5 کسانو کې یو دی، لوی څارنوالۍ د شخصیت په بدنامولو تورنوي او دا تورونه بې بنسټه بولي. د سوداګرۍ او صنایعو پخوانی وزیر محمد امین فرهنګ، د ترانسپورت او ملکی هوایی چلند پخوانی وزیر عنایت الله قاسمی
او حمید الله قادری، د قانونونو پخوانی وزیر صدیق ایشان او د اقتصاد پخوانی وزیر جلیل شمس هغه کسان و چې د اداري فساد او له واک نه د ناوړې ګټې اخیستو تورنه پرې لګېدلی او دوسیې یې څو ورځې مخکې لوی څارنوالۍ سترې محکمې ته ولېږلې. لوی څارنوال دا کسان د میلیونونو ډالرو په غلا تورنوي او وایي ځانګړې محکمه باید د دوی د نیوو امر صادر کړي. بروی اسناد ما تصمیم میگیریم و بروی اسناد ما باور داریم که محکمه دعوی چارنواله یا جامعه چارنواله تایید کنه و سرجا یک حکم حبس صادر کنه. محمد امین فرهنگ چه په دې 15 تورونو کسانو کې یو دی وای څلور کاله مخکې پرې هم دا ډول تورنه لګېدلی او تل په دې برخه کې ځواب ویلو ته چمتو دی چې دا تورونه بې بنسټه بولي. د دې تورونو د څېړنو لپاره د ځانګړې محکمې په ژر جوړېدو ټینګار لري. د ادعای بې بنیادشه در موقعش باز من اقدام خواهد کردم، اما حال فعلا این گفتار جدیدش است که من ایره با قاطعیت رد میکنم و فقط مطابق با ماده 24 و 25 قانون اساسی که میگه براءت ذمه حالت اصلی است و کرامت انسانی باید مورد حمله قرار نگیره، اینا کرامت بشری مرا مورد حمله قرار دادن. د کابل بانک د مالی فساد د دوسیه د بیا څېړنې ترڅنګ د همدې 15 پخوانیو وزیرانو دوسیه لوی څارنوالۍ سترې محکمې ته ولېږلې. د افغانستان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی احمد زین نن د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ سعودي عربستان ته ولاړ. د جمهوري ریاست چارواکي وایي چې ښاغلی احمد زین به په دې سفر کې د عمرې د ادا کولو تر څنګ د هغه هیواد له ولی عهد او نورو لوړ پوړو چارواکو سره وګوري. د جمهوری ریاست چارواکي وایي چې ولسمشر اشرف غنی احمد زی په دې سفر کې له سعودي چارواکو سره د دوه اړخیزو اړیکو په پیاوړتیا خبرې وکړې. د لوړې له مراسمو وروسته دا د ولسمشر لومړنی بهرنی سفر دی، که څه هم د ښاغلي احمد زی د سفر د اجنډا په اړه ډیر معلومات نه دي ورکړل شوي، خو د جمهوری ریاست ویاند مرستیال فایق واحدي وایي چې د سعودي له ولیعهد او نورو لوړ پوړو چارواکو سره به په دوه اړخیزو اړیکو خبرې وکړې. اجرائیه رئیس هیله مند دی چې ژر به نوې کابینه په کار پیل وکړي. د نوې کابینې د جوړېدو لپاره د یوه ګمارل شوي کاري کمیسیون غړي هم وایي د وزیرانو یوه ډله به د لندن تر ناستې ولسي جرګې ته معرفي شي. په همدې حال کې د ملي یووالي د حکومت یوه باخبره سرچینه وایي د جک پوړو دولتي چارواکو د ګمارلو لپاره یو لړ معیارونه په پام کې نیول شوي دي. په وروستیو کې یو دولس کسیز کمیسیون د نوې کابینې د جوړېدو لپاره د ولسمشر او اجرایه رئیس لخوا جوړ شوی چې د وزیرانو او خپلواکو ادارو د مسؤلینو په ټاکلو کې په یو لړ معیارونو کار کړی دی. د دې کمیسیون یو غړی د نوم د نه ښودو په شرط وایي ولسمشر او اجرایه رئیس هڅه کوي چې د وزیرانو یوه ډله ولسي جرګې ته معرفي کړي څو د لندن په ناسته کې ګډون وکړي. ښایي دا د کورنیو چارو، ملي دفاع او مالیې وزارتونو لپاره کاندیدان وي. په همدې حال کې اجرایه رئیس عبدالله عبدالله وایي تر څو راتلونکو ورځو به نوې کابینه اعلام شي. امیدوار هستیم کې کابینه، اعضای کابینه در روزها و هفته های نزدیک، اما طوری که مردم افغانستان توقع دارن، کابینه تکمیل شود و کابینه جدید به کار آغاز کنه. د ملي یووالي د حکومت یوه باخبره سرچینه وایي د څو معیارونو په سر کار روان دی. دی هم وایي ممکن کاندید وزیران ډله ډله ولسي جرګې ته د باور د رایې د اخیستو لپاره وپیژندل شي. شامل وزارتخانه های اقتصادی میشه، شامل وزارتخانه های امنیتی میشه، شامل نهادهای مستقل میشه. اینا در این زمینه ها همونطور که در توافق نامه آمدن تیم هایی که هست اینها روی از مسائل کار میکنه. مخکې له دې هم عبدالله عبدالله ته یو نږدې کس آریانا نیوز ته ویلي وو چې ممکن تر شلو ورځو نوې کابینه معرفي شي. ډیر قدر منلیدونکو، بهرني خبرونه تر لنډېدمې وروسته. دهم بهرنی خبر
د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر دایش نه یوازې عراق او سوریه بلکې سیمې او لویدیز ته ګواه وبله. دا په داسې حال کې ده چې په عراق او سوریه کې د دایش په سنګرونو د امریکا په مشرۍ د نړیوال ائتلاف د هوایي بریدونو له دوام سره جوخت د روسیې ولسمشر امریکا د نړیوال نظام په ویجاړولو تورن کړ. د روسیې ولسمشر وایي امریکا د یوې اړخیزې دیکتاتورۍ له لارې نړۍ ناامنه کړې ده. په تیرو دوو ورځو کې امریکایي الوتکو شپږ ځله د سوریې سرحدي ښار کوبانی ته نږدې د داعش په مورچو بمباري کړې ده او دولس هوایي بریدونه په عراق کې د داعش په موخو ترسره شوي دي. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر لورانت بابیوس په پاریس کې د داعش په خلاف نړیوال ائتلاف کې د امریکا له ځانګړي استازي جنرال جان آلن سره لیدنه کې دا بریدونه ډېر ګټور وبلل. موږ په عراق کې له خپلو هوایي ځواکونو سره په ګډه عمل کوو. تاسو ولیدل چې کوم بریدونه چې تیره شپه ترسره شول ډیر ګټور وو، د دې په خاطر چې داعش د سیمې عراق سوریه او زموږ لپاره هم یو ګواښ دی. فرانسه، امریکا او نړیوال ائتلاف به بالاخره د عراق او سوریه د خلکو ګټې له داعش سره مقابله کې خوندي کړي. په امدیال کې د روسیې ولسمشر امریکا تورنه کړه چې په نړۍ د یوې اړخیزې دیکتاتوري له لارې نړیوال امنیت په خطر کې اچوي. ولادیمیر پوتین د لیبیا، سوریې او عراق جګړو ته په اشاره کې د سولې او دیموکراسۍ د پیاوړتیا لپاره د واشنګټن سیاست تر پوښتنې لاندې راوسته. آیا د امریکا دا اقدامات چې د دې هېواد د مشرتابه د تطبیق لپاره کړنلاره ده ټولو ته ګټوره ده؟ د ټولو نړۍ په چارو کې د هغوی دوامداره مداخله سوله، هوساینه، پرمختګ او ګټور دیموکراسي رامنځته کولی شي چې موږ یوازې راحت واوسو او خوند واخلو. زه ځان ته اجازه ورکوم چې ووایم دا ډول نه ده. یو اړخیزه دیکتاتوري او طرحې په نورو تپل په دقیق ډول په نورو برعکس اغېز لري. دا په داسې حال کې ده چې په کوبانی ښار کې د داعش د جنګیالیو او کوردي ځواکونو ترمنځ له څو اونیو نښتو وروسته وضعیت نن آرام و. اقتصادي خبر تر لنډې دمې وروسته. دا هم اقتصادي خبرونه. د قانون وزارت وایي د ډبرو د سکرو له کانونو د ناقانونه کیندنو د مخنیوي لپاره یوه طرحه عملي کیږي. د دوی په وینا د ډبرو د سکرو کانونه به د دې وزارت لخوا په ګوته او ترې کلکه څارنه وشي. د قانون وزارت مسؤلین وایي ژر به په هېواد کې د ډبرو د سکرو له کانونو د خپل سرو کیندنو مخنیوی وشي. ویل کیږي چې په شمال ولایتونو کې له سلګونو سمڅو د ډبرو سکاره په ناقانونه توګه ویستل کیږي. د دې وزارت ویاند وایي کوم کانونه چې د خصوصي سکتور لخوا په قانوني توګه ویستل کیږي دولت ټاکس ترلاسه کوي. د هغه په وینا د روان کال په درې لومړیو میاشتو کې د هېواد له کانونو څه باندې 46 میلیون افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. آن عید از معدنه کې پیش وزارت معدن تثبیت شده است. ظواهر مدنی و مطالعات تکنیکی و علمیش تکمیل شده. وزارت معدن بالای از معدن زغال سنگ نظارت مستمر و متداوم. بلخ یو شمیر اقتصادي کارپوهان وایي د قانونو د ویستو د طرحې په تطبیق سره به خلکو ته د کار زمینه برابره شي. دوی په وینا کې قانونه د عباد دننه پروسس شي د قانون عواید به څو برابره زیات شي. اگر اینا هر دو اراده کنند برای یک همگرایی که این امور سازمان بدن مدیریت کنند یک احتمال موفقیت وجود داره. د قانون وزارت مسؤلین وایي ټول قانونه چې په ناقانونه توګه سپړل کیږي د دې وزارت لخوا پیژندل شوي او کار به ودرول شي. په افغانستان د هوا د سړو څپو خورېدو خلک له ګڼو ستونزو سره مخامخ کړي دي. د پلازمېنې کابل اوسېدونکي د کمزورې اقتصاد سره سره اړ دي چې د ژمي لپاره د سون توکو زیرمه جوړه کړي، خو په بازار کې د سون توکو بیه بیا لوړه شوې ده. یوه اونۍ مخکې په کابل ښار کې د یو خروار لرګیو بیه 6200 افغانۍ وه، خو اوس یو خروار لرګي په 2000 افغانۍ دي. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي چې په بازار کې د سون توکو د بیو د کنټرول لپاره یې هڅې پیل کړي دي. سور ژمی را روان دی. کابل ښاریان چې د زیاترو اقتصاد کمزوری دی اندېښمن دي چې د سون توکو د بیو له لوړېدو سره به خپل کورونه او ماشومان څنګه تودو وساتي. یوازې په وروستۍ یوه اونۍ کې د یو خروار لرګیو بیه 800 افغانۍ لوړه شوې ده. کنټرول نیست، صحیح مراقبت نمیکنن، دولت با خبری نمیکنه. به می حساب از عده که قیمت شد تیجه مردم هم قیمت مفرشن. 90 رو پا 95 رو پا چوب چه رقم بخرم؟ کل چیز قیمت رفت. دسوان د لرګیو پلورون کی وایي چې د لرګیو پلور زیات شوی چې به هم ورسره لوړې شوې دي. دوی د بیو د لوړېدو پړه پر لویو سوداګرو راچوي.
قیمت بالا رفت است و همی یک در روز میشه قیمت ها نرخوش در مرده بالا رفت لک پار کوی یا اتس شپاک سا رو پی پار کوی تروس ترزمی خوان پاری بی پار کوی ده سوداګری او صنایع خونی مسولین وی ده حکومت په مرسته ده خصوصی سکتور او پیرودونکو یو غټ کمیسون د سوان توکو د بیو ده کنټرولولو هڅه پیل کړی دی امسال هم ما بسیار به شکل جدی اقدام کردیم و جلسی کمیته را دایر میکنیم باید جلو بلند رفتن قیمت ها گرفته شوه و حکومت جدید هم که تشکیل شده تمرکز روی ازی دارن که باید اقتصاد به شکل خوبتر و بهترش پیش بره د کابل په بازارونو کې یو خروار لرګي په 1000 افغانۍ دی و منه د ډبرو سکاره په 900 افغانۍ او یو کیلو اوبلن ګاز په 300 افغانۍ پلورل کیږي او سند بهرنۍ او اسعار پر وړاندې د افغانۍ د راکړې ورکړې بیا یو امریکایی ډالر و 500 افغانۍ اتیا پوله یو یورو 3 افغانۍ یو انګلیسي پاوند یو 9 افغانۍ اویا پوله د امارات یو درهم 15 افغانۍ شپېته پوله زر ایرانی تومانه 10 افغانۍ اویا پوله او زر پاکستانی کلدارې 500 شپېته افغانۍ سپورتي خبرونه تر لنډېده مې وروسته او دا هم سپورتی خبرونه د غوړ الکسیالی او د کابل د فوټبال د الف الکسیالی پیل شوی د غسیالی چې د روژې د مبارک میاشتې له کبله ځنډېدلې وې یو ځل بیا د کابل د فوټبال د فدراسیون له خوا ترسره شوی د کابل د فوټبال د غوړ الک په سیالۍ کې 14 ټیمونه ګډون کړی چې د اتل ولې د ترلاسه کولو لپاره سره سیالي کوي د کابل د فوټبال د فدراسیون په وینا د پلازمینې د فوټبال د غوړ الک قهرمان لوبډله د افغانستان فوټبال د کلبونو د اتل ولې د لیگ د سیالۍ جواز ترلاسه کوي د دې سیالۍ وروستۍ لوبه هم د کابل د فوټبال د الف لیگ ته لار پیدا کوي مګر د کابل د الف لیگ په لیگ کې 14 ټیمونه حضور درلود چې دغه ټیمونه په دوو ډلو شپږو او اوو ټیمونو سره لوبې کوي چې په پای کې غوره ټیمونه په څلورو ټیمونو کې د ګډون جواز ترلاسه کوي د کابل د فوټبال د الف لیگ اتل او نایب اتل د پلازمینې د فوټبال د غوره لیگ جواز ترلاسه کوي د کابل د فوټبال د فدراسیون مسؤلین د دې لوبو مخه د ملي ټیم لپاره د غوره څیرو پیژندل بولي خب واقعا هر ای معمول است در تمام کشورهای جهان که زمانی که ترینر از یک تیم که تا زمانی که میتونه استفاده کنه و نتایج داشته باشه وقتی که ببینه تیم بازیکنایش ضعیف میشه و نمیتونه نتیجه خوب از مسابقات بگیره حتما اون تیم منحل میشه و توجه به جوانای تازه که به فوتبال روی میاره میشه استفاده میشه این برنامه مسابقات که ما در کابل گرفتیم و مسابقات کلاپای قهرمانای افغانستان تا چند روز دیگه شروع میشه هدف برگزاری از این مسابقات هدف خاص از وی است که ما بتونیم بهترین بازیکن‌ها را برای تیم ملی فوتبال کشور خود انتخاب کنیم د تنس د ملي انتخابي ټیم سیالۍ په 15 لوب سره پیل شوې دغه سیالۍ چې د 15 تنس بازانو ترمنځ له دوو ولایتونو حیرات او کابل ترسره شوې د لغاب وتوانۍ چې په یوه لوبه کې احمد شاه ته ماتې ورکړې او غلام صدیق نصیر له ماتې سره مخ کړ په نورو ترسره شویو لوبو کې هم سید احمد وتوانۍ چې قادر له مخې لرې کړې فردین نجیم ته ماتې ورکړه او په وروستۍ لوبه کې هم میراج او سلیم له یو بل سره لوبه وکړه چې په پای کې سلیم بریالی شو د تنس د فدراسیون مسؤلینو په وینا په پام کې وه چې د بلخ بامیان او غزنی ولایتونو ورزشکارانو د تنس د ملي انتخابي ټیم په سیالیو کې ګډون وکړي د دې لوبه په پای کې نهه غوره تنس بازانو د افغانستان د تنس ملي ټیم ته د حضور جواز ترلاسه کړ او سم د هوا د حالاتو اټکل سبا ته په کابل کې اسمان شین دی تودوخه لوړه درجه شل ټیټه وه هرات اسمان شین دی تودوخه لوړه درجه 28 ټیټه نهه مزار شریف اسمان ځای وریځ دی تودوخه لوړه درجه 28 ټیټه 2 جلال آباد اسمان شین ده تودوخه لوړه درجه 29 ټیټه 14 قندهار اسمان شین ده تودوخه لوړه درجه 29 ټیټه 14 او غزنی هم اسمان شین ده تودوخه لوړه درجه 40 ټیټه 1
ډیر قدر منې دو کولاري نه څخه د محل خبري سرویس باندې زه پاتې رسې ګلاري نه مستخه دوام لري خو درلندې د مینه آریانا نیوز تا خراغ لاست. دیر قدر منیل دن کو، لکه سرنگشی ده دیالا سوا دری نویم لمریز کال دوری پش پڑا سما، ده ولیتی شوراگانو تاکنه ده ولس مشری تاکنو سر هم حالا تر سرشوی، ننی پر اسمی دوال ده تاکنو پایلی لان. ده کابل کندهار پر لویا لارا، ده نا امنه یو ترچنگ اوس وصلوالی غلاوی هم لیر شویدی، پر زبل که شمیر موتر چلوون که ویچه داستون زد، ده غزنی او زبل پا مربوطاتو که کیگی، او ده موتر چلوون که او مسافر و جوندی لگ وقت سر مخ کرده دی. په همدې وخت کې د غزنی او زابل چارواکي په دې لاره د نا امنۍ یو ډېر والی تاییدوي خو وایي په اړه یې هڅې دوام لري چې دا ستونزه حل شي. د کابل کندهار هرات کندهار لویه لاره د بیا رغونې په برخه کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي په دوره کې تر ټولو لویه لاسته راوړنه بلل کیږي. خو دغه لویه لاره پر خپل حال پاته نه سوه، په داسې حال کې چې د جګړو او چاودنو له امله یې ډېرې برخې ورانې شوې او اوس موټر چلوونکي وایي د نامنیو او غلو له امله پرې تګ راتګ هم ستونزمن شوی دی. د دغه لارې پر سر یو شمېر چلوونکي او مسافر وایي په دې لاره د نامنیو د ډېروالي له امله هره ورځ وسلوالې غلاوې کوي او مسافر او موټر چلوونکي ځان خوندي نه احساسوي. هغه ځای یو پل خراب دی وروره، پر هغه ځای وروره شکوي خلک پیسې ځنی ډېره پیمانه خراب شوي دي، هغه په بومونو الوزول شوي دي. مور دغه د پولیس په برابر مور دغه چې دغه مور امنیت نه نیسي، مور دغه دغه فرش په دولت فرش دغه مور امنیت دا کسان وایي دا غلاوي د دې لارې په اوږدو کې د غزني او زابل په مربوطاتو کې کیږي. د غزنی او زابل چارواکي که څه هم په دې سیمه کې نامنۍ او چاودنې ډېروالی مني خو وایي چې دا ستونزه یې تر ډېره حل کړې ده. د کابل کندهار لاره د سوداګرو لپاره هم خورا ارزښت لري او ډیر توکي د دې لارې لیږدول کیږي. دا سوداګر او موټر چلوونکي وایي چې دولت باید د دې لارې د امنیت په ټینګښت کې ځانګړې پاملرنه وکړي. د پوهنتونونو سلګونو محصلینو نن په کابل ښار کې لاریون وکړ او د افغانستان اکسپرس په ورځپاڼه کې هغه مقاله وغندله چې د اسلام مبارک دین ته پکې سپکاوی شوی. دوی د دې اقدام عاملینو ته د سخت سزا غوښتنه وکړه. د کابل چاپ افغانستان اکسپرس ورځپاڼه چې کابل نه خپریږي تیره اونۍ په خپلې 451 ګڼه کې د آی جی احوار په قلم یې یوه مقاله چې سرلیک یې اسلام داعش او طالبان و خپره کړه چې پکې د الله مبارک ذات قرآن کریم او د اسلام ستر پیغمبر ته سپکاوی شوی دی. د دې مقالې د خپرېدو په غبرګون کې نن له غرمې مخکې د پوهنتونونو سلګونو محصلانو د کابل پوهنتون په وړاندې لاریون وکړ. دا ویلو وړ ده چې د دې مطلب له چاپ او خپروي وروسته د افغانستان اکسپرس ورځپاڼې په خپلې بلاګڼه کې د یوې اعلامیې په خپرولو له ټولو مخاطبانو او د افغانستان له خلکو بښنه وغوښته او ویې ویل دا دینی ضد مطلب د دوی د یوه قلمي همکار لخوا چې بهر کې میشتی لیکل شوی و او دوی په دې لیکوال د باور له امله دا لیکنه ونه کتله او چاپ ته یې ولیږله. د غزنی امنیتي مسؤلین وایي د امنیت د ښه ټینګښت په موخه یې د ښار په څنډو کې امنیتي پوستې ډېرې کړې دي. یو کال کېږي چې بهرني ځواکونه په بشپړه توګه له دې ولایته وتلي او افغان ځواکونه توانېدلي چې ټول امنیتي مسؤلیت پر غاړه واخلي. د جمعې په ورځ د غزنی د پولیسو قومندان او د ملي امنیت رئیس د دې ولایت یو شمېر سیمې وکتلې او امنیتي ځواکونو په ستونزې ځان خبر کړ. د کډوالو ښارګوټي ته لاړل. هلته یې تر دې وړاندې د ناامنۍ له امله د دې سیمې یو شمېر اوسېدونکو نه غوښتل حتی خپل کورونه جوړ کړي، خو اوس یې په لرو پرتو سیمو کې امنیتي پوستې جوړې شوې او وسلوال طالبان نشته. د غزنی د پولیسو قومندان وایي د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته له کومې امنیتي ستونزې سره نه دي مخ شوي. شما دیدین کې چار اطراف ښار په انتقال کې قدرت صورت گرفته و خارجی بر آمده. ما پوسته امنیتی انداختیم، کمربنده ما بسیار قوی شده، تکره شده. قبلا که اون اینجا پولندیا بودن، امریکایی بودن، با در ایسا دشمن می آمد و مشکلات ایجاد می کرد و فعلا که انتقال قدرت صورت گرفته و
مستقلانه از مردم خود، از وطن خود، از ولایت خود دفاع میکنند. ده هم د غزنی کار د آهنګرانو سیمه ده، هغه ځای چې تر دې وړاندې پکې وسلوالو طالبانو پراخ فعالیت درلود، او له دې ځایه د غزنی په کار د توغندیو بریدونه کول. په ورځ کې له دې لارې د امنیتي ځواکونو تېرېدل ناشونی وو، خو اوس د شپې له خپلو امنیتي پوستو لیدنه کوي چې نور نو د طالبانو څرک نه لګي. امنیتي اردې ملي، امنیتي ملي، پولیس ملي، پولیس محلي زمین رفتن اونجا هم عملیات کردن و هم ولسوالی را اکمالاتش کردن. شکل ولسوالی زنخان هم دیدین و این این وار آمدین سایه مطق سنگان که اطراف در بین خوگیانی و ولسوالی خوگیانی و بین مرکز شهر سرحد هستن. امنیتی چارواکی وایي که څه هم په دې ولایت کې امنیتي وضعیت د تېرو کلونو په پرتله ښه شوی، خو کله کله په ښار کې ترور کیږي. دوی وایي تر اوسه د دې پیښو 21 عاملین چې په بېغږه تومانچو سنبال وو نیول شوي دي. د فاریاب په قیصار کې د وروستۍ جګړې بې ځایه شوې کورنۍ له خپل ژوند څخه شکایت کوي. د کورنۍ له دولت څخه د مرستې غوښتنه کوي او وایي چې په دغه ولسوالۍ کې د نسبي ارامتیا په راتګ باید د دوی ستونزې حل شي. چارواکي وایي ډېر بې ځایه شوې کورنۍ د شاخ او خواجه کنتي سیمو اوسیدونکي دي چې له څو میاشتو را په دې خوا د وسلوالو طالبانو په ولکه کې دي. د فاریاب قیصار ولسوالۍ چې له دوه میاشتو را په دې خوا پکې ناامني او جګړې روانې وې، اوس پکې نسبي امنیت ټینګ شوی، خو تر اوسه هم د جګړې له امله لسګونه بې ځایه شوې کورنۍ په ښارونو او کلو کې ژوند کوي. ډېر د بې ځایه شوې کورنۍ د قیصار په صوفي قلعه کې ژوند کوي. شش ماه شوه مېمو کومک نرسېده، دیگه چیز نرسېده. زمستان هم زیبر آمد، بعد دولت مېمو رسیدگی کنه، کمک کنه. از شاخ آمدیم قیصار، مهاجر در به دریم. شش ماه شوه نه خرچی نه پوشی چی نداریم. شب زمستان هم زیبر آمد، نداریم چیزی برای خوردن. خود فاریاب سرپرست ولی د دې خلکو دا ادانه مني چې له دوی سره هیڅ مرسته نه ده شوې، او وایي تر اوسه په څو پړاوونو کې دولت او مرستندوی مسؤل ورسره مرسته کړې ده. چې در اختیار اداره محلی بوده و مؤسسات همکار مو در محل بوده، یک کمک صورت گرفته و ما از که زمستان هستی که سنا که بیشتر نیاز داره، ما هیرت دادیم به ارگان های زیاد در صورت که اگر مؤسسات ما آمده ازی باشند کرچاجو کمک خود برسان باشند برسانه، در غیر از او به مرکز خبر دادیم که ما این کمک را در اختیار نداریم و از طریق مرکز باید کمک هم آنگی شد. د بې ځایه شوو کورنیو یو غړی وایي له خپل کلي څخه د دفاع په لار کې کور او زندګي له لاسه ورکړې چې په دواړو پښو هم مایوب شوی، خو هېڅ حکومتي مسؤول ورسره مرسته نه ده کړې. ما د منطقه شاخ بودیم، طالبان حمله کرد سر منطقه مو، ما د منطقه دفاع میکردیم. بعد ما پنج شیش ماهی که زخمی شدیم اومدیم در قیصار فرار شدیم، حدودا 300 خانه بودیم. ما 10 خانه اومدیم همین صفقلا، مردم صفقلا به ما کمک کرد، ما همینجا جای پیدا کردن اینجا شوندن. 7-8 ماه یا از اول تا روز به ما نه کمک اومد نه خرج اومد، هر کدوم 7-8-10 نفوس داریم. ځینې دا کورنۍ په میمنه ښار او ځینې نورې په ورڅیرمه ولسوالیو کې په ناوړه شرایطو کې ژوند کوي. په فرا کې د پولیسو په پوستې د وسلوالو په برید کې 19 وسلوال وژل شوي او تر 240 پورې ټپیان دي. د فرا امنیه قمندان عبدالرزاق یعقوبی وایي چې په دې نښته کې چې پرون د بالابلوک ولسوالۍ د طالبانو تر برید وروسته پیل شوه، اووه محلي پولیس هم وژل شوي دي. هغه وایي چې 400 وسلوال طالبانو چې بهرنیان هم پکې و. د فرا د بالابلوک په ولسوالۍ کې د محلي پولیسو په پوسته برید کړی چې یوه پوسته یې د یوې لنډې مودې لپاره هم نیولې چې و محلي پولیس یې وژلي او څو تنه نور ټپیان دي. ډېر قدر منو لیدونکو، دا د دې مهال خبري سروې چې په همدې ځای پای ته ورسېد. له ملتیا مو مننه، الله مو مل شه.